زما د ستړي زندګي اچا تپوس ونه کو لکه یتیم په چغو چغو په مختری راځي په دغه چپ يم زم چې بده پچاونه لګي کنه د امن را لخي بالا خبر راځي شروع را وته خبري وراله سوکې ډیر زه زمانه نه کوم ژوند نه خسته پروګرام را جوړ کو او زما غونډه کمزوري سړي دم پکې بالا نه ورک نو ډیر زه زمانه نه چې پریدا داخلك پراتخ دي تیارو کې پریدا داخلك پراتخ دي تیارو کې ښکاری پرخه د شاعر استا مزغو کې چې د قبر د تیاری ذکر مې وکړ خلکو شمار کا زمانو په لیوانو کې چې د قبر د تیاری ذکر مې وکړ خلکو شمار کا زمانو په لیوانو کې مالې دلې خوب تعبیر ته می جړلې زواني مرګ سوزیدلې سرو لمبو کې مالې دلې خوب تعبیر ته می جړلې زواني مرګ سوزیدلې سرو لمبو کې زمک په کلی اختر را لې قیامت جوړ شو پیغلو ما ته خپل بنگړي په هدیرو کې زمون په کلی اختر را لې قیامت جوړ شو پیغلو ما ته خپل بنگړي په هدیرو کې د لیلا مجنون قسم را ژوندۍ کا لیوانه سری گریوان گرزم کسو کی د لیلا مجنون قصه می راجوندی کا لیوانه سری گریوان گرزم کسو کی وست وندی د شوی پتوانا مخفل کا پا والا که بی پیدا پاسمانو کی چی نور ترخیج ماسمانا نمی پریدی نور ترخیج ماسمانا نمی پریدی پس مکا تنگ شد انسانا نمی پریدی نن بی او نازوالی چا دا مور ملکو راخکی دا کانو شبارانا نمی پریدی نن به یو نازولې چا د مور ملک راکی د کانو شبارانا نمې پریدي شویب حقیقت یو دنیا او پروتو کې وکی راشه بابا عبدالرحمنه نمې پریدي دا اخیری د دایو ما چې په شیر کې د نشي سي په شروع کې شرابونه یادوا شراب او تکارو وای جامونه یادوا په شیر کې د نشي سي په شروع کې شرابونه یادوا شراب او تکارو وای جامونه یادوا ساقي او میخانه او په کې قبل احواګه کې ظالم ملک د مرتر په ګوتونه یادوا ساقی و میخانه ور پکی خب بلا خواگه که ظالم لک دمر ترا خو گوپونه یادوا زچه وارو ما پریاد دیو بی پیر لیلی وانشم تکنه شد بنگریوش نخالو نیادوا تیر از دمانی